السلام علی رسوله الکریم اما بعد څنګه چې تاسو واورېدله چې زموږ محترم شیخ تاسو ته دا پیغام درکو او دا خبره چې موږ ټول د الله په دین باندې کتاب او سنت او توحید او سنت باندې یو جسم یو په موږ کې دا نشته چې دا کم کوم نه دی بلکې چې کم سړی د قرآن او د سنت داعی دی او قرآن او سنت ایمان نه دغه زموږ ورور دی او بیا زمونږ مشران او د دې عالم متعلق کې زمونږ د ټولو دا فیصله ده چې د الله په توفیق باندې به تمام جماعتونو کې چې څومره خطبه دي زمونږ پښتو والا هغه په خپلو جماعتونو کې دا باقاعده د جمعې په ورځ باندې دا پیغام ورکوي چې ټول پریس کلب ته راجمع شي هلته به نماز جنازه غیبانه پړاویږي او هلته به موږ خپل د اظهار کوو او حکومت ته به موږ خپل اپیل کوو چې اخر دا ظلم په موږ باندې تر کم وخته پورې کېږي یا موږ کوم زړونه دي او موږ کوم درد دی نو زموږ دا پیغام دی چې موږ په دغه ورځ باندې به ټول راځو او د تمام چې زموږ څومره پښتانه خطیبان دي هغو ته زما د الله عز وجل د رضا لپاره دا دعوت دی چې په خپلو جماعتونو کې دعوت ورکوي او ټول خلک 3 بجې باندې په 21 تاریخ د جمعې په ورځ باندې پریس کلم ته راجمع شئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. अब ऐसा है